السلام علیکم. زیم علی اختر زمان د ریحان ټریننګ نه. ریحان ټریننګ از ایز ا ویډیو ایډیټر کار کوم. مونږ کورسز جوړو ډیجیټل لیټرسي. ډیجیټل لیټرسي کورسز اردو کې هم شته، انګلیش کې هم شته، خو پښتو ورجن یې نو زه پښتو ورجن ریکارډ کولو ته راغلی یم نن. ډیجیټل لیټرسي څه شی دی، د دې مقصد څه دی، زموږ مقصد څه دی، دې ویډیو کې به تاسو ته زه وایم. ډیجیټل لیټرسي مطلب دا دی چې خلک ټیکنالوجي نه فایده والی اور ټیکنالوجي طرف ته زر تر زر راشي. کم هغه خلک چې موبایل یوزرز دي یا کمپیوټرز یوزرز دي، خو موسټلی چې کم خلک دي هغوی ته پته نشته چې موبایل صحیح استعمال، کمپیوټر صحیح استعمال هغه څنګه دی، انټرنیټ چې مونږ کوم یوز کوو د هغې استعمال څنګه دی، اور د دې نه علاوه هغه مونږ خپل فایدې دپاره، د خپل روزګار دپاره، ځان ته یو آمدني ګټلو دپاره څنګه یوز کولی شو. سو چې ډېر نه ډېر کسان انټرنیټ طرف ته راشي، مقصد ډیجیټل لیټرسي دا دی. اور مونږ تاسو ته ټریننګ درکو چې موبایل هغې کې دننه زمونږ ډېر موجوده ایپس به څنګه یوز کې. سو د دې کورس انټروډکشن یو شارټ غونته کې دا و. نیکسٹ چې کوم ویډیوز راځي نو انشاءالله هغې کې به ون بای ون چې موبایل کوم یوزرز دي، مقصد څه دی اور استعمال څنګه دی، د هغې باره کې به تاسو ته وایو.